خاکی تو گلشنی من، شبهای ظلم و وحشت تختش میبسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. حالا نهفته ای تو در دست این سیلان، یعنی لحمدی عمله موږ پر بني اسرائیلو پر اسرائیلو وټاکله چې هر څوک له قصاص او یا د فساد د سزا پرته څوک ووژني، نو ګویا د ټولې نړۍ انسانان یې وژلي دي، او څوک چې د یو تن ژوند وژغوري نو ګویا چې د نړۍ ټول انسانان یې ژغورلي دي. This is particularly true for over 500,000 returnees who have crossed the border into Afghanistan since October last year, the majority of whom are returning to areas containing explosive hazards. د قومندانۍ او د تسلط لپاره اسانه طریقه دغه ده چې تاسو باید خلک ووځئ، ویټکوئ، ظلم وکئ، وحشت وکئ. دا خلک په خپله په دوه ډلو باندې تقسیمیږي، یا هغه ده کوم چې د ظلم طبیعت لري، هغه د تاسو همنوا او ملګري. باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. اخلاصی کاملشان باشد به مهر و شفقت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت. در سلطه عدالت آزاده گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم، در سلطه عدالت آزاده گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم. روزی شوی تو آباد آزاده میهنی من، افغانستان خلک له څلورو لسیزو جګړو او وینې تویېدو وروسته د اسلامي امارت د نوي سیاسي تحول او په هیواد کې د فتحې په راتلو سره د سرتاسري امنیت او سولې رښتینی خوند څکي. الله جل جلاله د یو انسان وژل د ټول انسانیت وژل بللی، او د یو انسان ژغورل د ټول انسانیت ژغورل بلل دي. فرمایي من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكأنما قتل الناس جميعا ومن احياها فكأنما احيا الناس جميعا. يعني اللي همدې عمله موږ پر بني اسرائیلو پر اسرائیلو وټاکله چې هر څوک له قصاص او یا د فساد د سزا پرته څوک ووژني، نو ګویا د ټولې نړۍ انسانان یې وژلي دي، او څوک چې د یو تن ژوند وژغوري نو ګویا چې د نړۍ ټول انسانان یې ژغورلي دي. ما بله ورځ هم په یو مجلس کې د وینا په مهال باندې د دوستم یو خبر را یاده شوله، کله چې امریکایان ځمکې ته راښکته شوله او دوستم یې را ورساوه، نو دغه وخت دی غیر مسلح ده. نو د ځینو ولایتونه د ده سابقه هغه وحشي قمندانان ورسېدله، 18-15 شاید دا ویډیو کلیپ ډېرو ملګرو لیدلی، خو ما هغه زمان تر سترګو سو ومې او هغه نکات هغه بیانیه په اصطلاح باندې چې د یې صادري هم راته یاده ده، او ډېر زیات تعجب مې وکړ او ډېره د پریشانۍ خبره ده. نو دوستم نه خپل قمندانان محلي قمندانان یې پوښتنه کوي چی بکنیم، وسله را سره نشته، هغه چې قمندانان موږ پاتې نه یو په سیمه کې، نو حاکمیت نه لرو. هغه وایي برین بزنین بکنین، مردم خود به خود دورتان جمع شده میره. السلام علیکم و رحمت الله برکاته. تاسو قدرمن روته چې افغانستان د منفاقي پروګرام ته ښه راغلاست وایم. قدرمنه همدغه راځه ټول منفاقان ستاسې د معنی ویاړ لري. د نظام تقدیم کوونکی انجینر عبدالرحمن احمدی. And I'm the Chief of Mine Action for UNAMA in Afghanistan. Director, distinguished guests, friends and colleagues, thank you for giving me the opportunity to speak on behalf of the United Nations at this year's International Day of Mine Awareness and Assistance in Mine Action. This is a significant event for raising awareness of the threat posed by landmines
and other explosive ordnance, and for thanking those involved in the clearance of such deadly devices. The Afghan people continue to be impacted by the explosive threat, with children constituting the highest number of casualties. Around 1,500 casualties have been caused by explosive ordnance in the past 2.5 years, and 86% of those were children. 89% of those children were killed or injured by explosive remnants of war, as opposed to mines, resulting from playing or from collecting scrap metal to earn money to support their families. The most recent accident in Ghazni this week reminds us of the importance of risk education and the need for continued funding for the implementing partners. Over 1,700 villages are known to contain areas of explosive ordnance contamination. Almost 500 schools and over 200 health facilities are within 1 kilometre of contaminated areas, totaling almost 4 million people. This figure could be much higher, as many areas in Afghanistan need an up-to-date survey to ascertain the true nature of contamination. This deadly legacy from conflict threatens the safe movement of people and blocks access to basic services, endangering life and preventing the restoration of livelihoods. Improved security in Afghanistan has increased access to many areas that were previously inaccessible, presenting new risks to a population unfamiliar with contaminated areas. This is particularly true for over 500,000 returnees who have crossed the border into Afghanistan since October last year, the majority of whom are returning to areas containing explosive hazards. Land clearance, survey, explosive ordnance disposal, risk education and victim assistance are critical to the reduction of civilian casualties and enabling humanitarian and basic human needs assistance. However, less than 3,000 mine action personnel were working in Afghanistan last month, compared to around 14,000 at the height of the program. This country is the birthplace of humanitarian mine action, yet it is currently one of the most underfunded humanitarian sectors, receiving only 38% of requested funding from the Humanitarian Response Plan last year. This lack of funding is resulting in fewer operations, leading to an increased risk for the Afghan people. I would like to thank those donors that have continued to support the mine action sector in Afghanistan over many years, request that they continue with the support, and encourage others to contribute to this vital, life-saving work. Finally, I pay tribute to those from the Mine Action Programme of Afghanistan who have paid the ultimate price during their selfless efforts to clear contaminated areas across the country, and also recognise the brave work conducted by thousands of deminers who continue to clear decades of explosive ordnance contamination. Their efforts will allow the Afghan people to consolidate peace through the safe restoration of their livelihoods, unhindered by the remnants of war. Thank you. Tashakkur. Manan. د افغانستان اسلامي امارت محترم چارواکو او د افغانستان د اسلامي امارت نور درنو حاضرینو او د خارج نه دلته په داخل کې راغلو دیپلوماتانو او ټولو ګډون کوونکو په لومړي قدم کې د الله رب العزت څخه خوشاله یو چې په دې غونډه کې موږ ته د شرکت کولو توفیق راکړو او په دویم قدم کې د ضد حوادث وزارت
د منطقې ادارې د مربوطه ریاست څخه مننه او شکریه ادا کوو چې هغوی د ماینونو د پاکۍ د نړیوالې ورځې په رابطه دغه پروګرام نیولی دی. خوشحاله یم چې نن په دې مهمه ورځ کې له تاسو سره ګډون لرم. یقینا چې افغانانو د پردیو یرغلونو او اشغال له امله ډېر زیانونه ګاللي او تل د اشغال له خاتمې وروسته د ماینونو شتون په افغانستان کې ستره ستونزه وه. د ماین پاکولو د نړیوالې ورځې یادونه له دې امله مهمه ده چې موږ او تاسو باید په افغانستان کې شته ماینونو ته توجه ولرو او د پاکولو لپاره یې غور وکړو. هغوی چې په افغانستان کې د ماین پاکولو پروګرام پر مخ وړی او په دې پروګرام کې هڅې کړي د ستایلو او قدردانۍ وړ دي، ځکه چې د افغانانو د ژوند د ساتلو لپاره یې په ځان خطرونه بنلي دي. الله جل جلاله د یو انسان وژل د ټول انسانیت وژل بللي او د یو انسان ژغورل یې د ټول انسانیت ژغورل بلل دي. فرمایي من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكأنما قتل الناس جميعا ومن احياها فكأنما احيا الناس جميعا. یعنی له همدې امله موږ پر بني اسرائیلو وټاکله چې هر څوک له قصاص او یا د فساد د سزا پرته څوک ووژني نو ګویا د ټولې نړۍ انسانان یې وژلي دي، او څوک چې د یو تن ژوند وژغوري نو ګویا چې د نړۍ ټول انسانان یې ژغورلي دي. هغوی چې د ماین پاکولو پر وخت شهیدان شوي دوی د اسلام د لارې شهیدان دي چې موږ ورته د الله جل جلاله له حضور څخه فردوس جنت او ورثو ته جمیل صبر غواړو. له بده مرغه چې تر اوسه هم افغانستان د نړۍ یو له هغو هیوادونو څخه دی چې پکې ډېر ناچاودېدونکي توکي او ماینونه شتون لري. که څه هم تر اوسه په تېرو څو لسیزو کې ډېره حصه د افغانستان له ماینونو پاکه شوې، اما بیا هم په افغانستان کې د ماینونو شتون صفر شوی نه دی. متاسفانه چې اوس هم په افغانستان کې ماینونه له خلکو قرباني اخلي. تاسو به څو ورځې وړاندې لیدلي وي چې 9 تنه ماشومان د یو پخواني ماین د چاودنو له امله شهیدان شول. په افغانستان کې د ماینونو شتون افغانانو ته د یرغلونو تحفه ده. متاسفانه چې یرغلونه ختم شوي، خو زموږ بچیان او زموږ خلک د دغو ماینونو په واسطه شهیدان او ټپیان کیږي. نن موږ په افغانستان کې په میلیونونو معلولون وګړي لرو چې لویه برخه یې یا له اشغال سره په مستقیمه جګړه او یا هم د ماینونو په واسطه معلول شوي دي. دغو معلولینو ته اوس دنیا پام کړی دی، دغو معلولینو ته دنیا اوس پام کم کړی دی او دا ټول باره د اسلامي امارت په اوږو اچولی دی. موږ هم د خپل انساني همدردۍ او اسلامي عقیدې له مخې د معمولیتو لرونکو وګړو او یتیمانو پلل خپل مسؤلیت بولو او دوام ورکوو. خو نړیوال هم باید مرسته وکړي. خپل مسؤلیت باید هم د ماینونو په پاکولو او هم د ماینونو له لارې د رامنځته شوو معلولینو د پاللو او ساتلو په برخه کې ترسره کړي. اسلامي امارت هم د ماین پاکولو او شنډولو لپاره پلانونه، ادارې او تشکیل لري چې موږ یې تر شا ولاړ یو. د افغانستان د ماین پاکولو بهیر یو غیر سیاسي او بشردوستانه مهم پروګرام دی چې د ټولو هیوادوالو مرستې او ملاتړ ته اړتیا لري، ځکه د دې پروګرام موخه له افغانانو سره مرسته او له ګواښ څخه مخنیوی دی.
اسلامي امارت سره لدی چې د ماین پکولو له پروګرام څخه ملاتړ کوي، غوښتنه کوي چې په افغانستان کې له سرتسري امنیت څخه په استفادې باید په ټولو سیمو کې دغه پروګرام تطبیق شي. اسلامي امارت غواړي ټولو مرستندویه او د ماین پکولو بنسټونو ته ډاډ ورکړي چې په افغانستان کې د ماینونو پکولو لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. راشي اسلامي امارت مو همکار او ملاتړی دی. موږ باید په ګډه د دې ستونزې د حل لپاره اقدام وکړو او په راتلونکو څو کالونو کې له ماینونو څخه خلاص افغانستان ولرو. ټولې کورنۍ او بهرنۍ ادارې دې په همغږۍ او اغیزمن ډول په هغه سیمو کې فعالیتونه ترسره کړي چې د ماینونو خطر پکې تر نورو سیمو ډیر دی او د خلکو ژوند له خطر سره مخ کړی دی. د اطلاعات او کلتور او د ارشاد، حج او اوقاف محترم وزارتونه د رسنیو او منابعو د ماینونو د زیانونو په اړه د عامه پوهاوي په برخه کې کار واخلي او خلک د ماینونو له ګواښونو نه خبر کړي. په پای کې یو ځل بیا د افغانستان د ټولو ماین پاکونکو ادارو او ماین پاکانو له هڅو او کوششونو څخه مننه کوم او له هغوی څخه د اسلامي امارت د ملاتړ تجدید کوم. And I'm the chief of mine action for UNAMA in Afghanistan. یقین که آباد این سرزمینی افغان، روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من، شبهای ظلم و وحشت تختش ببسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. اخلاص کاملشان باشد به مهر و شفقت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت. در سلطه عدالت آزاد گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم، در سلطه عدالت آزاد گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم. روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من، شبهای ظلم و وحشت تختش ببسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. خدمت به میهن و دین سرمشق عادلان است، پیشرفت کشور ما امید یک نشان است، خدمت به میهن و دین سرمشق عادلان است، پیشرفت کشور ما امید یک نشان است. صاحب خود لیاقت این خاک نموده پیدا، چشمی حقیقت خود کن باز ببین هویدا، صاحب خود لیاقت این خاک نموده پیدا، چشمی حقیقت خود کن باز ببین هویدا. روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من، شبهای ظلم و وحشت تختش ببسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ.